द्वारा पर हक बांधियो खुदा गई मियांस के लगे इख्तिलाफ करा गए वो चा खबर समीदा या द्रेम डला दो दिन बजामा की पैदाश हुआ चाहिए तो खवारिज और गई हजरत उस्मान हजरत अली और हजरत माविया और पागा फैसला के उनको पटूल को पर फतवा उगला चाटूल काफिर भी और दागई मरगर रावला की हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को सड़े शहीद करो अगर दूर अजबर को चाच हजरत अली शहीद करे हो चिकल दाग जब कट के दान दाग रंग जियार शाह से रंग न जियार शवे चार तरी दाव ने पनूर वालू टकुल रंग बदली दाव पदीरी बदल शो अगर तरी माँ बदासी वक्त दुनिया की कीमसी जिसब अल्लाह याद न कमा दूर अजबर को खुदा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मर्ग रवा गणो दलील दाव गुरु अमल लम याकुम बिमा अंज़लल्लाह फउलाइका हुमुल काफिरून दई द खुदाई पे किताब पे सनद ला करे और जके वजह मा जका में वजह दाग मरगरी दाग सिफतु न गई हर चाल दी दुनिया के मरगरी पैदा की दाग मरगरी सिफतु न गई अब्दुल कायर मुक्तादी अल्फर्क बिन अलफरक के जिक्र कई चागई दाग बारक वही या ज़रबत मिन तकीम मा अराद बिहा या ज़रबत मिन तकीम मा अराद बिहा इल्ला लियब्लुगा मिन अर्श रिज़वाना या ज़रबत मिन तकीम मा अराद बिहा इल्ला लियब्लुगा मिन अर्श रिज़वाना इन्नी ला अज़कुरु यौमन फासिबू औ फल बरियत इंदल्लाहि मीज़ाना वा परज़गार आस्तापदी वहलू की बुल से राधा बुल से मकसद नो मगर दादी मकसद चा अल्लाह दरना रजाशी ज़ची कलास्तादा अमल यादुमान दुआमा तबाद दुरुद मज़र वाले द क़यामत बरस खिदा अल्लाह दरबार की तालब अल्लाह यौलुल मकाम दर गई यौलुल दुरुद मकाम दर गई बुरा दाग मरगल दाग सिफतुने को जगाना आगे क्या करो नहीं मरगर क्या करो नदार चा मरगरी दी दुनिया की लो दाग पर जवाब के आली सुन्नत वल जमात वही या ज़रबत मिन शकीम मा अराद बिहा या ज़रबत मिन शकीम मा अराद बिहा इल्ला लियब्लुगा मिन अर्श ग़ज़वाना वावैलु अला व बदबख्त आस्तानू से इरादा नुआ मगर दादी इरादवा चा अल्लाह धरता मुसशी खावंदार धरता मुसशी थल चा खिलाफ को सूद दी वजह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बंदी सड़े द नबी अलैहिस्सलाम ज़ूम द नबी अलैहिस्सलाम दतरजिए द नबी अलैहिस्सलाम बगीगा किलो इशरे सड़े अगली वजह या ज़रबत मिन शकीम मा अराद बिहा इल्ला लियब्लुगा मिन अर्श ग़ज़वाना इन्नी ला अज़कुरु यौमन फासिबू अशक़ल बरियत इंदल्लाहि मीज़ाना ज़चिस्तादा अमल यादुमान ज़खगणमा चितबा बदबख्त मखलूक़ात कल चा अमल तललशी तदा सड़े वजह हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दौर की दिन बजामा खलक पैदा शू आगा उगोरा हज़रत अली मर के रवा उगड़ा हज़रत माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दौर की
रातल्ला से रवाफिस पैदा शू चाहे हज़रत अली खुदाए तौरसू उलूहियत तौरसू और दा टूल द दिन पे जामा के रातल्ला से ब्यावो हो सरा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दौर इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दौर और तरदीही नदा किसे जगह से रवान दा यो तरफ दा हाज परस्कार गई तारीख चलई जमात चलई और बल तरफ तक आई के गद्दार और बेईमान पैदा की और तारीख और जमात रो गई नरना अलग दौर मखी ध्वनि 300 काल मखी पदे मल बांधनी और तारीख के रशे चार सईद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह तारीख हो चाहे सिख खिलाफ करो और ता पुख्तानो दई खैर ख्वाही करेवा दई गैर ख्वाही किताब और पैगंबर तरीके खोदरी आई अल्लाह मरगरी वर्करी और पाई करे दी अलाकी दई मुजाहिदीनो चलन कम बातिरी यादा लाका नगरा दा फौशा पदी के आगे और तारीख प्रोत दे दागई खिलाफ से चाकड़ो अगर हम तारीख ने दी करी दा तारीखू न चले दिल वो कामयाबी वाला चावा कामयाबी दे तो वही चलो तो खाले का खयाद दाग सी बचूना कही आगे तो दुआ जारी कही दा कामयाबी राग चावा चाच सईद अल्लाह तो हीद बयान करो और जब पैगंबर पाक दे सुन्नत तो खिदमत करे हो पदी दौर क्यों भी तारीख रवान दे चिरागी में इशाद तौहीद व सुन्ना पुख्तानों और तो पंजीरियान तारीख हुई चाहिए कुरान और सुन्नत खिलाफ खिदमत कही और आगे में मुकाबला की कल कल तारीखों ने जुड़ी चाहे नदी खिलाफ कही हो तो दीन राउती हो तो दी खिलाफ मुकाबला कही कल पैया तुम बांधी कल पबल तुम बांधी कल पैया तरीका बांधी हो कल पबल तरीका बांधी और जमान में अरबान सब के पखवानी तारीखों ने कामयाब शुरू कम चिदा अल्लाह ने दीनू और आगे दीन को सुमरा रवान दे पाग ला रवान दे और आगे डले आगे तारीखों ने आगे जमातों ने लाड़ खत्म शू कम चिदा आगे तखरंदा चुनो खिलाफ खड़े हो मुकाबले खड़े हुआ न जमंगा उस्ताद से और दौड़ दे जमंगा जिम्मेदार भी जमन कारू अली आगसरी यो दाच ला तौहीद दाई बयान उशी खल्क तो खुद रशी और शिरक रदुशी द्वेम दाच पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके खुद रशी खलक पाई बांधे अमल के पाई बांधे रवान शी दाड़ी और खुशकिस्मत है मुकला चनन बदासी कली की जनाज से चपदी के द्रेमा पेड़ाए अगाड़ा मदाउला अल्लाह ने तौहीद खिदमत करी द मौली नजमुर रहमान निको अगर तौहीद खिदमत करे हो दुरे प्लार और दुदा जिजान और रिश्तेदार और तौहीद खिदमत करे हो और जमा उम्मीद है कि मौलाना नजमुर रहमान बागिला यौदी खुले रंग वर्की यो कैसा रंग बोल की जगह में अव्वल हुई जमा शागिर्दान दो किस्म ही मौली नजमुर रहमान कारी को सादा को दन्ना गोरे ढेर गोलदार दे और ढेर उखियार दे माँ दे और कानों के शेर से माय वेजदार जमा माँ सरबद किली मारगरी दर्जी नुमा डेरा खड़ा करना
وی هغې له به انتظام د چای مای زه وکړم او زه به یې ځان سره درولم نو ما وخندل ما لکه موږ به زمیندار خلک یو پروسه کال خو مې غنم خپله ترې شر کړي وو څه کال لږ بوډا وم نو بیا مې په اجاره ورکړي نو ما زه خو زمیندار سړی یم غنم کېږي او څه لږ دال پیتي پخولی شو او دومره سسلېدلي کټونه شته چې مېلمه پکې کېنولی شو نو ته مېلمانه راوله زه به یې قدر وکړم چې څور رانه کېږي ته به ولې چای او دغه انتظام کې ملګري د دې کلي راوستل ما چې ملګري ولیدله نو زه په زړه کې اریان شوم چې په غر کې اوسېدونکي خلک او دومره هوښیار دومره پوهه نو ما دې هم مزه راکړه د هغې هغه ملګرتیا او موږ یو ساعت ګپ شپ ولګو بیا هغې رارخصت شو سره دې پسې وي کوم ملګري چې نه دي راغلي نو هغې خفه دي نو یې وایي چې موږ هم در سره ځو راوله ټول کلی خو راوله په مېلمه خو هغه څوک طبیعي چې تکلفات کوي زه غواړم هم تکلف والا نه یم ځکه صحابه چې وو بې تکلفه خلک وو عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي من کان منکم مستند فلیستن باصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم څوک چې اقتدا کوي صحابه پسې دې وکړي لأنهم كانوا وبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا هغه جوړ علم والو کم تکلف والو نو ما زه خو اسم په مېلمانه تانګېږم نور ملګري راوستل هغوی چې واپس رالل نو مولوي صاحب راته وایي چې ټول کلي والا وایي چې اوس به شیخ صاحب راولو نو ما تاسو به مې نه بیایي زه به درځم په ما بدل دی زما ځای ته راغلي زه به نه درځم وایي که سل خبرې نور کا خو یو پکې د مور کا نو هغه د پښتو هغه رګ خوش دی که نه نو ما زه به درځم موږ پروګرام جوړ کړ خو پښتانه وایي کوی ته پرېوتی نو لوټکي هم راواله دا مولوي صاحب هم هوښیار د ډېر دی ما ته وایي چکر به ووایي دمه به شي ما ډېره ښه ده خو مخکې راته دا نه ویلي چې ختم به یې چې کله مې ټیم ورکړ وی زمونږ ختم دی ما لکه د سودایي ملاکار دی را سره وکړو زمونږ علاقه کې یو ملاو سودایي ملا به ورته وي هغه چې روانو طالب له به بتک ورکړی و موږ ورته بتک وایو زمیندار پکې اوبه ځان سره ګرځوي نو طالب ته به بتک کې اوبه شته نو هغه به ویاو څکلې به نه خو که طالب وایي بتک کې اوبه خلاصې شوې نو مولوي صاحب برابرې ورته لاتې بېوالې به تږې شوه نو یو ورځ طالبانو ته وی ډېر ستړی شوی یم او سبا به سبق چوټي سبق نه شم ویلی او زه به دمې لازم نو هغه یو طالب چې نه تاسو که دمې له به کوم ځای ته ځي هغه ورته یو کنده وښیله لرې ویان ته به ځم پټ به ناست یم نو طالب ورته وی استاد زه به درشم ما ته به یو ټکی سبق خیر دی ووایي نو هغه ته زه تا ته به ووایم خو نور مه خبرو نو سودایي استادان دې لاړ پټ کېناسته طالب چې لاړ سبق یې ووایي راغې بل ته یې ووایي بیا لکه ورشه هلته ناست دی نو هغه لاړ سبق یې ووایي نو هغه بل ته ووایي نو طالبان خو هم بیا دغسې یو بل ته به وي او دوی به تل هلته د سبق وي تر مازدیګره یې سبقونه ووایي سودایي استاد نو چې ماښام راغې طالبانو ته یې ویل نن خو مې در سره ښه چل کړی دی ښه دمه شومه سبقونه یې ویلي وه وی ښه دمه شومه مولوي صاحب هم ما ته وی چکر به وی خو بیا یې وی چې دا ختم دی خو دا هم زموږ دمه یو موږ پې دمه شو نو دا 3 صورتونه یې پرېښي دي په دې اول صورت کې الله صرف توحید بیانوي کوم چې پنځپیریانو هغه اصل مسله ده
چې زما پیغمبر خلکو ته وایه الله یو دی څنګه یو دی یو خو ته ومې دیم دی غم دی الله صمد الله داسې یو دی چې هغه ته ژړا فریاد کېږي مصیبتونو کې داسې یو دی چې بې نیازه دی نیازبینان یې نه دي نیولي داسې یو دی لم یلد ولم یولد چې نه د هغه نه څوک پیدا دي او نه هغه د چا پیدا دی ولم یکن له کفوا احد او د هغه مثل یې څوک نشته د هغه مثل او د هغه په شان دي هېڅوک یو تن هم نشته دا پنځه خبرې په کې وړي یو قل هو الله احد دویمه خبره الله صمد درېمه خبره لم یلد څلورمه ولم یولد پنځمه خبره ولم یکن له کفوا احد خلک موږ ته پنځپیریان وایي ځکه موږ هم دا پنځه خبرې اهمې کوو یو دا چې الله یو دی دویم دا چې هغه ته ژړا فریاد کېږي مصیبتونو کې درېیم دا چې د هغه څوک نایب نشته څلورمه دا چې هغه د چا نایب نه دی او پنځم دا چې د هغه مثل نشته کم کور کې چې پیسې غل هغه کور ته ځي کم کور کې چې پیسې نه وي غل روان کنډر ته نه ځي نبی علیہ السلام څخه یو صحابي راغی وی زما زړه کې وسوسې راځي نبی علیہ السلام ورته وی ذالک عین الایمان دا عین ایمان دی دا د ایمان نښه ده دا یې ورته ولې مطلب ستاسو زړه کې ایمان دی نو شیطان راځي وسوسې اچوي که ایمان نه نو شیطان وسوسې څه لا اچولی خلک وایي امریکې والا ډېر ښه غلا نه کوي دروغ نه وایي خود غلي نو چای کې ایمان زړه کې شته نه شیطان ورته وسوسه څه واچوي اګه هر څومره ښه سړی شي نو جنت ته نه شي تللی نو غل هغه ځای ته ځي چې کوم ځای کې خزانه وي او دا توحید او خزانه وه او تا دا ومنله ستا په زړه کې پرېوته شیطان به راځي او وسوسې به اچوي او د دې نه به دې طرف ته کوي نو ته پناه غواړه د شیطان نه نو دوو صورتونو کې درته آیه ښایي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق وا پیغمبره پناه غواړم په رب شلونکي من شر ما خلق د شر هغه څه نه چې پیدا کړي دي ومن شر غاسق اذا وقب او د شر تیارې نه کله چې پرېږدي ومن شر النفاثات في العقد او د شر د بکو وهونکو نه په غټو کې په مجالسو کې چې زمونږ خلاف پراپیګانډي کوي موږ یو څه کوو هغه بل څه وایي موږ یو څه کړي هغه ترې بل څه جوړ کړي پراپیګانډي دا امیان نه کوي دا چې ځان ته پوه وایي نو هغه پراپیګانډي کوي امیان غریبانان څه خبرې ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکي نه کله چې حسد کوي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس وا پیغمبره پناه غواړم په رب د خلکو ملک الناس واکدار د خلکو الہ الناس حاجت روا د خلکو من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسې اچونکي پټنا چا پټ راځي او وسوسې اچوي ځکه دا وسوسې ټول عمر هغه څوک اچوي چې هغه پټ راځي یاره دا یې خبر نه کړه یاره دا یې خبر نه کړه یاره داسې وکړه یاره داسې ولا نه وکړ الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسې اچوي په سینو د خلکو کې من الجنة والناس کاغذ پیریانو نہیں ہو کہ بانیانو نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین پدے دریو آیاتونو کی
دا اللہ صفتون دی دا اللہ مناسب صفتون اللہ لدی چرب دا مخلوقات دے عام مہربان او خاص مہربان دے مالک دے درست دے فیصلی چی صفت دا اللہ دی اوکا زانو ارتا اسا جس کا اوکا آڑا تھی نو ایاک نعبدو و ایاک نستعین یواز استا عبادت کو اللہ دا بلچان نہ کو یواز استانا امداد گوارو دا بلچانا نہ گوارو نو مسکی دعوی ہے او چه بارو دنو بیاوا کیرا بابا پا نکار آمدد چی نو دا مسکی دے فیسوی دا موسو مطلب زان پوا کا اہدنا صراط والمستقیم کلکی اللہ من پا نیغ لار چگہ عبادت دے دا پیغمبر پاک تابداری دا قرآن کریم دے نو دخل کو تقسیم گئی طول یو شان ندی ولا ازالون مختلفی ہمیشہ وہ اختلاف کئی حتی ازستے اثر رسول وظنوا انہم قد کذبوا جاہم نصرنا اختلاف ہمیشہ راضی خطب آگا ڈالا گوری چاپ سم اللہ روانی نو خلق دری ڈالی دی صراط والذین انعمت علیہم اللہ ممکلک کا پلار داغا خلقو چتاب انعام کرے چھ انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی اور صالحین دی غیر المغضوب علیہم چھ ندی آگا چھ غضب پیشرے چھ سرد علم گمراہ شوی دی علم سرم کلا کلا سڑے گمراہ کی گی خان ملام گمراہ کی گی اللہ دے منگ آگے نہ ہو ساتی وَلَضَّالِّينَ اور ندی آگا چگہ حیران و پریشان دی اللہ دا غی پلار و مبی آئے اللہ دے ماں او تاثرہ ودی باندی دا عمل کول توفیق راکی زبیاب آخرہ کے مولی نجم الرحمن داغ دا کلیوالا و دا مارگرو او دا انتظامی شکریہ دا کن چتا سمالا دیر مین راکرا اللہ دا تاثر مین ہوگی اللہ دا طول لاج دا حضور مرکی اللہ دا ملک دا امن گرزی و اللہ دا ملک امن و خوشحالائی و سوکالائی راوی اللہ دا ملک فتنو دا فسادات و ساتی بدی علاقہ باندی محمد و آلی و صحابی اجمعین کی رحمت کیا